فیض محمد سخی په کابل پوهنتون کې د موسیقۍ استاد و، خو په افغانستان کې د طالبانو د حکومت راتلو نه پس پېښور ته په کډه کولو مجبوره شوی. اوس یې پېښور کې د رباب خودلو اکیډمي جوړه کړې، خو دلته یې هم ژوند له ستونزو خالي نه دی. ټوله دنیا مونږ پېژني چې مونږ فنکار یو. څومره چې فنکاران دي، همدغه مسله ده چې بازار ته ځي او راځي او سودا پسې هر څه چې کوي، پولیس چې دغه کې ډېر اذیت کوي مونږ. پولیس نه ډېر زیات مونږ سره لږ کارت شته او نه دغه شته. هغه ویزام چې مونږ سره و هغه هم ختمه شوه، او مونږ ته خو ویزام نه ملوېږي. او چې اپلای کوو واپس دوباره کینسل کېږي، هغه رزق کېږي. دا تقریبا څو ځله دی چې زمونږ فنکاران هغه خپل رزق پسې ځي، خپل یو څو روپۍ پسې ځي، خپل ماشومانو ته مثلا یو څه هغه اخلي. څو کسان چې پولیس نیولي وو هغه هغې څه غریبان څه ګناه وو. بس هغه غریبانه نیولی دی تقریبا دوه میاشتې هغه جیل کې وو، زنجیرونه هغې لاس کې تللي وو، ولچکونه تللي وو. دا هغه سندریز احتجاج دی چې څه موده وړاندې د افغان هنرمندانو د پولیسو لخوا د زورونې او ګرفتارو په رضت په پېښور کې شوی و. د احتجاج وروسته د خیبر پښتونخوا د کلتور ادارې افغان هنرمندانو ته قانوني مرستې ورکړې وې، خو د هنرمندانو ټولنه د حکومتي مرستو مطمئنه نه ده. کراچۍ کې اوس دا زموږ ملګري نیسولي شوي دي. هغې دپاره زمونږ د هغه ځای صدر شم صاحب دا د منډې تړې وخې تېرې څلوېښت ورځو نه، اوس بیا تاریخ ته سبا که خیري، نو هغه هم لګیا دی هلې ځلې کوي. دلته مونږ هم چې کوم ځای کې ملګري ونیسلی شي، سره د پی او آر کارډز دي ورسره، پی او آر هغه ټوکن نمبر ورته ملو شوي دي. بیا پې هم دلته دا د 14 فورنرز اکټ چې کوم دفعه ده دا پې دي ولګي. بیا ډېر په ګرانۍ سره مونږ را خلاصو، نو بس لګیا یو هغې خپل کار کوي، مونږ خپل کار کوو، نو هغې نه خلاصېدل نشته دي. خو دلته زمونږ ملک کې په چې کوم ریفیوجیز دي هغوی خیر زمونږ خپل سټیزنس ته دومره رایټس نه ملو شوي، لکه په آئین کې زمونږ ډېر زیات رایټس موجود دي، خو مونږ ته هم چې دومره ډېر زیات رایټس څه دي چې لکه هغه نه دي ملو شوي. نو هغه شان دي زمونږ ریفیوجیز دي، هغه ریفیوجیز چې دلته راشي نو دلته خپل ادارې دي، هغه ادارو ته چې دومره دوی تللی شي، دوی هلته باقاعده لکه خپل رایټس کلیم کولی شي، او دلته چې دومره ښه ښکلی ژوند تېرولی شي تر څو پورې چې دومره د هغوی د ملک چې کوم حالات دي هغه حالات ټیک شوي نه وي. په افغانستان کې د طالبانو د حکومت راتلو نه پس د 800 نه ډېر هنرمندان پاکستان ته په کډه راغلي، خو فیض سخی وایي چې د واپسۍ هیله یې د نشت برابر ده. موږ خو الله نه همیشه امید لرو چې د خیر سره وشي، خو بس دا ناممکنه ده چې فنکاران دوباره هلته لاړ شي، خپل ژوند آزاد وکړي. ډېر مشکل دی، دا یو ځل نه دی. او مونږ تقریبا څو ځله چې مونږ خپل ژوند جوړوو بیا خرابېږي. دا خو ډېره مشکل خبره ده چې یو انسان خپل ژوند جوړوي زیرو نه چې ستارټ کوي ژوند، هغه شل کاله خپل کور مور هر څه جوړوي، که نه ختمه شي بیا دوباره هغه څنګه جوړ کړي. ډېر مشکل دی.